د خطرناک چوړیل مرګ ویل کیږي. د یو وخت خبره ده چې په یو کور کې خان او د هغه ښځه اوسیږي. یا دغه شان د وخت تیریدو سره د خان یو وړوکی زوی وشي چې هغه زوی خان ته ډیر زیات ګران وي. هغه د خپل ماشوم دپاره ګاډی او هر څه اخلي چې د هغه وړوکی ماشوم ډیر زیات خوشحاله وي. دې سره د خان ښځه هم ډیره زیاته خوشحاله وي. بیا کله هغه ماشوم له غونډکی غټ شي، دوی یې په سکول کې داخل کی. خان هر سهار هغه له ځان سره سکول ته بوزي. بیا خان خپل کار کوي او چې کله غرمه شي نو دا ماشوم په خپله خپل کور ته را روان شي. بیا دغه شان دغه ماشوم ډیر زیات غټ شي او په یو بینک کې نوکر شي. دی مور او پلار داسې غټ کړي وي چې دی ډیر زیات ظالم وي او په هیڅ چا باندې زړه نه خفه کیږي، ځکه د ده به مور او پلار ډیر زیات خیال کوو. بیا یې دغه مور او پلار دی خپل زوی لا واده وکړي، ځکه دی ډیر زیات مالدار وي او ځان لا یو بل کور هم واخلي. بیا دی یو ورځ په خپل کور کې جګړه وکړي او خپله ښځه له ځان سره را روانه کړي چې په هغې کې اوسیږي. بیا دغه شان د وخت تیریدو سره د دغې ښځې د خپل خاوند ډیر زیات بدی شي. یو ورځ ورته خپله ښځه وایي، ته ماته هر روز ولې وایې چې روټۍ وختي تیاره وه؟ نن ته په کور کې کښېنه او روټۍ وختي تیاره کړه، زه به یې ستا وګورم او ستا په ځای باندې به زه کار له لاړ شم، ځکه هغه کار ډیر زیات آسان دی. نه بیا به درته نه وایم، ته مزه هغې کار له، خیر د روټۍ لیټ را کوه. بس نورې خبرې پرېږده او ما درته وویل. بیا دغه شان په غوسې سره هغه په خپل کور کې پرېږدي او هغه په ګاډي کې روانه شي. بیا هغه ځای کې د بینک په خوا کې کوزه شي او هلته کې په موبایل باندې خبرې کوي. هغه ښځه ډیره زیاته غوسه نه کوي، ځکه خان په خپل کور کې پرېږدي. خان په خپل کور کې بیا ولاړ وي او دا وایي، ارے دا څنګه ښځه ده، زه خو دې په کور کې پرېښودم او دا لاړه، پته نه لګي چې دا څه شی دی. بیا دغه شان شپه شي او هغه ښځه کور ته رانه شي. خان هم ډیر زیات خپه وي او په خپله کوټه کې اوده شي. بیا په کوټه کې یو چوړیل را پیدا شي او هغه د دوی په کور کې یو آواز وکړي. چې څنګه خان د خپل کټنا را پاسي او چې وګوري نو هیڅوک په کمره کې نه وي. دا خو په دې ځای کې یو خطرناک غوندې آواز وشو او هغه خو اوس پته نه لګي دا څه وکړو. بیا دغه شان خان دوباره اوده شي او بیا هغه چوړیل را پیدا شي او یو آواز وکړي. د هغې آواز نه پس هغه واپس غیب شي او خان را پاسي چې په هغه کور کې حصہ نه وي. بیا چې کله هغه شپه تیره شي نو خان په خپلې ښځې پسې هغه بینک ته لاړ شي. ارے ته نن ولې خپل کور ته رانلې؟ دا تاسې چل کړی دی چې شپه دې بار وکړه. زه خو کور ته درتلم، خو ډېر زیات را شو او هغه کار ما نه شو کوي. درته مې ویلي وو کنه چې مزه، نو ما خبره دې ونه منله، نو خره چې دغه شان چل در سره بوشو. بیا یې هغه ښځه په ګاډي کې کور ته را روانه شي او خان خپل کار په بینک کې شروع کی. هغه چې کله کور ته را ورسي نو هلته کې ودرېږي چې په دې کې د دوی د کور نه یو آواز راوخیږي او هغه ډیر زیات خطرناک وي. ارے دا د څه آواز دی؟ دا په دې کور کې څه دي؟ دې نه خو ډیر زیات خلک کریږي، پته نه لګي چې دا څه دي. بیا دغه شان هغه آواز بیا بیا کیږي او هغه ښځه ډیره زیاته یریږي. او چې کله ماښام شي نو هغه واپس خپل کور ته راشي. ارے دا څنګه چل دی؟ په دې کور کې خو یو آواز کیږي، زه خو دې نه ډېره زیاته یریږم.
دغه شان ماتم کیږي کنه، پته نه لګي چې دا څه شی دلته کې راغلی دی. که دا آواز بیا وشو نو زه په دې کور کې نه ایسارېږم، بیا به بل کور ته ځو. بل کور مل کور نشته، دا ما ډېر زیات ګران اغستې دی، کو هر څه وي په دې کور کې به ژوند کوي. بیا دغې خبرو سره دوی ته یو چوړیل راپیدا شي او هغه دوی ته وایي، تاسو څنګه دې کور ته راغلی؟ دا خو زما کور دی، د دې کور نه زر وځئ که نه بیا مو خیر نشته. دا څنګه چل دی؟ دا خو زه هېڅکله د دې کور نه وځم، کو ته ما مړ کوې او کو هر څه کوې. بیا دغې خبرو سره چوړیل غیبه شوي وي او دوی ډېر زیات ویریږي. دغه شان هر ورځ دوی ته دغه چوړیل راپیدا کیږي او دوی لا یو دمکی ورکوي. بیا یو ورځ سحر هغه خپل کار لا لاړ شي او په خپل بینک کې کار کوي، او چې هغه ښځې ته یو چوړیل راپیدا شي، ما خو د ډېرو ورځو نه خوراک نه دی کړی، دا خو به اوس ډېره زیاته مزه وکړي چې زه تا وخورم. نه ما مه خوره، چې ته سبا یې مونږ به هغه وکړو، خو اوس ما پرېږده. بیا یې هغه ښځه په هغه کور کې خوړلی وي. بیا په دغې کور کې هغه ډېر زیات خپه وي او ډېر زیات یریږي. د هغه ښځه یې هم چوړیل خوړلی وي. زه به په خپل مور او پلار پسې لاړ شم، هغې به ځان سره دلته راولمه، ځکه زه خو ډېر زیات یریږم. دې خبرو سره هغه چوړیل د تا راپیدا شي او د تا وایي، زه به یې اوس تا خورم، زه تا نه پرېږدم، کو ته هر څه کوې. بیا د ده پلار ته یو پری راپیدا شي او هغه ته وایي، تا د زوی د هغه کلي سر ته کور دی، او ته ځان هغه ځای ته ډېر زیات زر ورسوه، که نه زوی به درله چوړیل وخوري. دا څنګه؟ زما زوی به چوړیل وخوري؟ دا په کوم ځای کې دی؟ ما ته یې وخایه یا ورلمه بوزه. ان هم د ځان سره غیب کی او هغه کور کې راپیدا کی. چوړیل د هغه زوی سره خبرې کوي او خان پی ډار کی ورشي هغه چوړیل مړه کی، او بیا یې ورته هغه زوی وایي، ته خو تا ما سره ډېر زیات ښه وکړل، دا ته څنګه دلته کې رالی؟ ما خو تاسو ډېر زیات بدې شوې مخکې، اوس در نه معافي غواړم. بچی زه په تا باندې ډېر زیات خفه کیږم، او ته ما سره داسې چلو نه کوې، بس بیا به در سره نه کوم. او هغه مور هم ځان سره راوله. بیا هغې لاړ شي او هغه مور له ځان سره هغه کور ته راولي. بیا ټول عمر د هغه کور نه هغه چوړیل ختمه شي او دوی په خوشحالۍ باندې ژوند کول شروع کی. دی ویډیو نه مونږ ته څه سبق ملاویږي مونږ ته کمنټ کې وایئ.